د یکشنبې ورځې مهم او لنډ خبرونه. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند د اماراتي شرکتونو د رهبرۍ ګډې خبري ناستې ته ویلي چې د اسلامي امارت پر راتګ او د مالیې وزارت په هڅو ډیری شرکتونو خپل فعالیتونه بیا ځلې پیل کړي دي. د اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګي لاروف وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې افغانستان یو ټولګډونه حکومت لري او روسیه باید د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. د اطلاعاتو او کلتور سرپرست وزیر ملا خیر الله خیرخوا له لوري د 11 میلیونه افغانیو په لګښت کندهار کې د زرغونې انا مقبرې د بیا رغونې چارې پیل شوې دي. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت مرستیال شیخ عبدالحکیم حقانی کونړ ولایت ته د سفر په ترڅ کې د یو شمېر شهیدانو له کورنیو سره نغدي مرسته کړې. د افغانستان بانک وایي چې د افغانۍ د ارزښت ساتلو په موخه سبا دوشنبه د داوطلبۍ له لارې 15 میلیون امریکایي ډالر لیلاموي. پکتیکا کې له نشه یي توکو څخه روغ شویو کسانو ته د حرفوي زده کړو زمینه برابره شوې ده. په بغلان ولایت کې د شمال د ډبرو سکرو تصدي مسؤلین وایي چې په ټولو شمالي او شمال ختیځو ولایتونو کې د لوړ تناژ اتلو په فعالولو سره د ډبرو سکرو د قاچاق کچه 0 ته راټیټه کړې ده. د هیواد په شمال ختیځ زون کې د 219 عمري قلو اردو قمندانۍ د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د ښوونیز او روزنیز مرکز څخه 1500 سرتیري فارغ شول. د بدخشان د پامیر په سیمه کې مخابراتي شبکو فعالیت پیل کړی. د لومړي ځل لپاره د بدخشان د پامیر اوسیدونکي د مخابراتي شبکو له خدمتونو څخه برخمن شول. د کونړ ولایت د کار او ټولنیزو چارو ریاست لخوا د روزنتون 150 یتیمانو ته ژمني لباسونه وویشل شول. او وروستی خبر د ننګرهار کانال د 2م فارم 4م بلاک کې 100 جریبه ځمکه د مالټو بند جوړولو په موخه چمتو کیږي.